اوټونو باندې نکېږي، ظاهری تکلفات باندې نکېږي. سنت د نبی علیہ السلام پاغه هر وخت جشن مناو کا، د نبی علیہ السلام تذکرہ ټول کال وکا. په دنیا کې یو منډ داسې نشته چې په نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ پکې نکېږي. یو منډ قران ویلی دی، ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ فرښتي کوي، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې رحمتونه الله راوړي. یصلون علی النبی مضارع تجدد دی، هر وخت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ کیږي. او په یو من داسې نشته چې په نبی علیہ السلام درود شریف نه ویل کیږي. دنیا هر وخت تذکرہ وکا، ته یو ورځ د خاص کړی دا پاغي باندې کې کټ کی اسرافونه او کیو ایز کې کټ کوم. دا د انګریزیانو طریقه نه د چا ده، او په منونو باندې په ټنونو باندې کې کټ کولې کیږي. ابل کاله 125 ټن کې کټ کړل دي، 125 ټن. دا اسلام نه پټریلو کې وړه واغه کیک ملتان ته د بریلیانو مرکز ته پاغي کې بزرګونو اگای وي، او په منونو باندې پای کې کوچ لګی دي لیدي. دا غریبانانو لور کا د ملک خزانه کې واچو، غریبانانو لور کا. غریبانان ډوډۍ نه مومي، اغه دې د غوړی کم ځای ته رسول، وړه دې کم ځای ته رسول. دا غی فکر نشته. او وزیر اعظم صاحب ډارو کو چې تاسو عيد میلاد النبی مناو کې شرمېږم نه، چې تلا پکې دا ډرونوم ورکای چې عيد میلاد النبی مناو کې پزان باندې ماتم وکا. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې جشن فریک د پزان ماتم وکا. دا حال نن د مسلمانې په سالمه دنیا کې چې د په حال ماتم شي، په خپل کور کې ذلیل وي او غلام نه. نبی علیہ السلام سر اوچتول لراغلو، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام قانون راوالا، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دین راوالا، د نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمان راوالا، او د صحابه په نقش قدم باندې روان شه. نن هغه د مسلمانانو نووتل، تم سراپا گفتار او سراپا کردار، تم ترسته وکل او سراپا کردار، تم سراپا گفتار او ترسته او تم ترسته او کلی کو او گلستا با کنار. تیر نسبت اپنے آبا سے کچھ ہو نہیں سکتا. استاد خپل مشرانو دا کابیرو د صحابه سره سن نسبت تھے. وہ کردار تم گفتار، وہ تم ثابت او سیار. اغه چې کمنو دنیا ته دین رسول او د دنیا سرونه اوچت کړیو، د نبی علیہ الصلوۃ کدا وای وای دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په تذکرہ باندې چې کمندنو بد پیلگی، توبه د نبی علیہ السلام تذکرہ به پچا بدل لگی. او چې ایمانی داغه کې به د نبی علیہ السلام مین نه ای، چې یو سوازیدل ایمان والی چې داغه په سره کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایمان قدری، داغه په مخ کې خود نبی علیہ السلام نوم سوک په بد والی ز لوی والا پریدا. چې کوم ګناګار لکه زمون ګونه مسلمانی، ګناګار مسلمانی، د د په مخ کې د نبی علیہ السلام نوم سوک په بد والی خپل ځان په وجنی. د نبی علیہ السلام مینا وکا، خود شریعت مطابق وکا، د شریعت مطابق وکا، د شریعت په طریقه باندې وکا. دانه چې سره مرچکیو لگاوا او دا راډونه لگاوا، کیکونه کټ کا، او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اختر مناوم. کدا اختر وې نبی علیہ السلام به مناو کړو. الله دې موږ له صحیح عمل کولو توفیق راکړي. واخره.